زم د کمالجي صاحب شاګرد یم لومړی به یو طنزیه غزل ووایم وایي اگر چې دا طنز ما لیکلی و خو اوس د بعضې ورونو تنخواګانې جګې شوي ما په دې تنخواګانو باندې لیکلی و وایي ژمی مو تېر کو رانه خلاص شو د ګلپیانو سره ژمی مو تېر کو رانه خلاص شو د ګلپیانو سره اوړی روان دی تېروو به یې لیډوګانو سره ترنم مې صحیح نه دی داسې به هم نه و چې موږ مدام ګلپیان وخوړل کله به وږي موږ وده شو له بچیانو سره توړه په 3000 روپۍ دي د چا پلار یې اخیستلی نه شي د وړو سوچونه مدام وي د معلمانو سره او بیا جرمانه یم کوي بل څه وپخ کړي خلکو د مامورانو ژوندون تیر شو الوګانو سره او برهانه ځکه یې منې د معرف نه لاړ شه که نه ماغزه به دې اوبه شي ماشومانو سره ښه نظم دی ورته لیکلی یو پیغام جوړوم زړه رسموم ترې لاندې جام جوړوم بیا هم د زړه منځ کې چاړه وهمه د وینو ساس کې ښه په پام جوړوم ما د مغرب نه پوړۍ کېښودله لګیا یم تاسو باندې بام جوړوم د القاعده او د طالب په نامه د کار سرونو ته انعام جوړوم زما دوه مخې استراتیژي وګورئ زه اوس پر تاسې څه ناتار کومه یو کلینیک به جوړوم او که نه پر دوو نورو یې بمبار کومه زما دوه مخې استراتیژي وګورئ زه اوس پر تاسې څه ناتار کومه یو کلینیک به جوړوم او که نه پر دوو نورو یې بمبار کومه د مسجدونو څه پروا نه لرم په ورانولو یې تلوار کومه د ماشومانو مړینې لوبې ګڼم د دوی وژلو کې هم زیار کومه که غواړې واک ته چې چوکۍ ونیسې نو پروژه واخله بمونه کېږده د باسازي پروژې ګټه لږ ده راشه ډالرو ته دامونه کېږده که غواړې واک ته چې چوکۍ ونیسې نو پروژه واخله بمونه کېږده د باسازي پروژې ګټه لږ ده راشه ډالرو ته دامونه کېږده په څلور لارو کې چاودنې وکړه خوشحالي پورته کړه غمونه کېږده ځان ته خوښي مستې شیبې راوله نورو ته ور ګډ کړه دردونه کېږده د دې غم مه کړه چې افشا به شي ته موږ القاعدې ته څه پلمه جوړوو وایو چاودنه طالبانو وکړه د دوی په نوم یې ښه پخه جوړوو ته بیا بېغمه خپل بریتان ته هوا ګوره چې څرنګه دوسیه جوړوو په توړه وړو کیلو غوړیو مرسته ستا تر منصبه دسیسه جوړوو منګه په دې خبرو ښه پوهېږو چېرته یورپ کې ماشومان دوکه کړئ عقل لرو ماغزه مو شته کوپړېږي تاسو د ځان په شان وحشیان دوکه کړئ اول منګه په دې خبرو ښه پوهېږو چېرته یورپ کې ماشومان دوکه کړئ عقل لرو ماغزه مو شته کوپړېږي تاسو د ځان په شان وحشیان دوکه کړئ اول مو لوبې په خپل منځ کې وکړئ سره مو سپین پوستې سپین توریان دوکه کړئ بیا که بهر مو کومه لوبه غوښته موږ ته لا وخت شته انګریزان دوکه کړئ موده یې وشوه چې دمه کړي د بابا توره له غورځنګه پاتې د چا کافر سر پرې غوڅ شوی نه دی د احمدشاه توره بېننګه پاتې موده یې وشوه چې دمه کړي د بابا توره له غورځنګه پاتې د چا کافر سر پرې شوی نه دی د احمدشاه توره له ترنګه پاتې پخوا به هر میړان زمنګه وله چا به ویل افغان له جنګه پاتې اوس د نړۍ د ښکرورو ښکار شو والله چې ټول قوم مو له ننګه پاتې اوس په قراره ناسته خوند نه کوي ځوانانو پاسې چې یو ترنګ ورکړو د دښمنانو اوس په قراره ناسته خوند نه کوي ځوانانو پاسې چې یو ترنګ ورکړو د دښمنانو داړې دوه سیرې کړو د بابا تورې ته اوس شرنګ ورکړو د ځانځانۍ نه زیاتې دمه وکړئ راځئ چې یو بل ته نور څنګ ورکړو د دې راغلو مېلمستیا په کار ده په خپلو وینو ورته رنګ ورکړو نور د خوبونو نه راپاسې زلمو بستر مو لرې کړئ ویښتون په کار دی والله که خوند کوي نور داسې ژوندون د دې روان نظام بدلون په کار دی
برهانه غږ وکړه تکبیر ووایه ملي تړون ملي پاڅون پکار